بسم اللہ الرحمن الرحیم قدر منو کتون کو السلام علیکم استاد سرور سجاد علی اخونزادہ ما دا وقت موجود ما پا تحصیل چغردی درگو چنو کی سنجی دا سبادر گرمی دیر زیاد شینو درگو چنو کی پا درگو چنو کی دیر زیاد رش شیل دا کی خلق رازی او دا چنی چی دیر زیاد یخی تازو کتیش نیخ پنیغا بندی او دا دیر تیزو بدی یخیم دی خلق رازی دینو بس کی وری تیو مو لام بی پا گیمو دلتا پا کی زمان غفران رور چده نابا کی دا خطکی او بادرنگو او اندوانی که خودی نزل دا که خلق رازی دا او مخلی خوری او یخی کنه دا یخی دیخی لکه دا پریزر مزر خرچا پی نشته ادا ملگری راغل لی دا یو دینا بل دینا دا دیو بونا دا دیو زیگین سیده نو خواندون اخلی دا دل دا که باہر شتر روزی نزل دا که کتون پراته یه کتون پراته یه دا پا که خور شنگ دا خوڑو بدی ټول نیچرل بیوټی دا زمونږ تحصیل چغر دی ډیره ښایسته را بیا خاص کر په گرمو کې دلته ډیر زیات رشي ډیره ګڼه ګوڼه خلک راځي نو څوک پرې اوبو کې ځان نه چیری نو ناست را ناستي دلته کې دا وګورئ دغه دوه ملګري پکې دغلته کې ناستي او دلته کې بېخه زبردست کښېني په دې کټ کې هندوانه خټکې ورته خوري را یخې اوبو ته شکې د خپې د قدر د اوبو پکې خوري نو یقیني چې ډېر زیات خوند کوي ډېره زیاته مزه کوي دا او تاسو وګورئ بار د مسافر مچین دار ارجا فوخه دا کور کلی لازم ا چې ډیر زیاتم ګرمي تا لشي وی غنا او دلته کې راشه او دې یو خوبو نوس کې مخلص کوګي او سندوانا خدا کې دوه خوري نو ګرمي مکمل ساحت مې یی بیا چې بده و بولم بلو نو دا د دې مثاله دا پریزر دوه بوله تقریبا بیا با درې سلور ګنټي مکمل یی خدمت وای چې په پریزر کې خو دې عمرې دا تاسو کته شه نه خپنه غوانتې دا به اوټلی جوړې شي بیا دلته سوټلی وړ وي یو دوه بایکان هلته کې ناستې دا بره چوپال غونډې کوي سسټم دی چې څوک وږي را وږي چې دلته پکې روټۍ موټۍ نه خوري دا جومات دی دلته پکې لمونځ کوي درګې چې نه جومات خو دا پکې ډېر زبردست ځای دی تا سسټم راځي نو درګې چې نه بټاړه چې دا دا مهارا دی چکر را لگوائے دا خان پکی کے ناس خیال دے خزان پہ کرسی کے ناس بوبو کی خود کی خود دی بڑی کی تو ہاں ابرا نا دا بکی شرجیل محمد شرجیل لگا شرجیلا جوس جوس تو ابرا نا او ابرا نا کار سنگ روا نے روڑیا ڈیر مہربانی در کی چنی کما دا ٹین کی دا مجھے کرے رے دتا سو کو تو ویڈیو بستا سو خوشی اللہ پامان